बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मूंगा अवलनी दर्स दा द नूरानी क़ाइदे बारे की दे। नूरानी क़ाइदा दा द पूरा कुरानी पाक دا د ټولو نه بنیادی هغه کار دی چې دا بنیادی کار مونږه صحیح یاد کړی نه صحیح په دې باندې ځان پوهه کړی نه نو مونږ ته پورا قرآن پاک باندې تلل او چلیدل دا چې کوم دی نو آسان نه دي بلکې هغې کې به زمونږ استاسو نه غلطیانې راځي. نو دا تختی نمبر 1 دا تختی نمبر 1 چې کوم دی دې ته وایي مفردات دا د مفرد جمع ده او مفرد دا په پښتو کې مونږ یو ته وایو یو لفظ ته مونږ وایو مفرد او مفردات جمع ده. بیا د مفردات دیسو دا دی 29 د دې تعداد یو کم 13 دی. په دې یو کم 13 ټکو نه یا د دې لفظونو نه زمونږ ستاسو پورا قرآن پاک 13 سپارې کلام چې کوم دی دا جوړ شوی دی. نو د دې د ویلو طریقه چې مونږ تاسو پورا زده کو او ډېره اسانه هم ده او نن سبا په تجویدي طریقه باندې هم دا چې کوم دی نو دا نورانی قاعده راوتېدلې ده. دا دی وجې نه دا نور هم اسانه شوې ده. نو اولنی لفظ په دې کې چې کوم دی الف دی دا به مونږه الف داسې وایو. بیا دویم نمبر با او دریم نمبر چې کوم دی تا. الف با تا سا. دلته کې د سا مونږ اکثر سا وایو. د سا او د زال رنگ چې کوم دی دا بدل دی او دا بدل ځکه دی چې په دې کې به د شپیري اواز نه پیدا کوو. په سا او په زال کې به مونږ او تاسو د شپیري اواز نه پیدا کوو. دا ټکی به څنګه ویل کېږي سا او زال. د مخکینی چې کوم غټ غاښونه دي په خوله کې د دې سره به ژبه مونږه معمولي ټکراوهو سا زال. نو په دې طریقه به دا چې کوم دی نو ادا کېږي. جیم ها خو. په دې دوو لفظونو کې زموږ ستاسو نه اکثر غلطیانې کېږي که ماشومانې که بوډاګانې که هر څومره چې. نو دا خو جیم شو. جیم مد به پې کوو په دې طریقه باندې به ویل کېږي. بل دا ها ده. د دې د ویلو طریقه دا ده چې په دې کې به مونږ او تاسو خپله خوله شونډې دا کولاو ساتو. کولاو ها ها خا به نه وایو ها. او ورپسې کومه چې کوم دا خا ده له پاسه چې به ټکې وي دا به په کومه طریقه ویلی کېږي خو. خو دې ته حروف یعنی په غټه الفاظو کې په غټه اواز سره به دا ویلی کېږي. نو په غټه اواز چې کوم لفظ ویلی کېږي د هغې رنګ چې کوم دی نو دلته دې قاعده کې یا تجوید والا چې کوم دی هغه شین مقرر کړی دی. نو شینه چې کوم حروف راځي نو هغه به په ډک اواز ویلی کېږي خو. دال بره چې کوم قاعده مونږ ویلې وه چې په دې کې به ژبه د غاښونو سره معمولي ټکراوهو. زال داسې را په دې کې به مونږ او تاسو خپله شونډې دا لاګې راغونډو. د راغونډولو سره به دا ادا کېږي را
आواز دروند او ډک لګي. بیا زا، سین، دې دواړو کې رنگ د دوی بدل دی او رنگ چې بدل دی نو د دې مطلب څه شو؟ وای په دې کې به د شپیلي آواز معمولی غونته ادا کیږي. زا او سین کې به د شپیلي آواز دا پیدا کیږي او رنگ نارنجي دغه دی دا باطنګڼي، مونږ چې ورته باطنګڼي رنګ وایو هغه رنګ دی. شین، صاد، دا په غټ آواز باندې وایو ځکه چې شین کلر دی او لاندې ورته لیکلي هم دي خوب موټه. ضاد، قا، زغا، په دې ټولو کې آواز غټ د خولې نه راایستل پکار وي. عین، غین، فا، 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 فا کې به مونږه بر غاښونه په لاندینۍ شونډه باندې معمولی ګدو ټکراوهو وي نو دا فا به تې ادا کېږي. قاف، کاف، لام، میم، نون، واو، ها، همزه. ها په ها کې به مونږ تاسو आवाज دا چې کوم دی د خولې دننه چې کومه اخري حصه ده د هغې نه ادا کېږي. همزه، همزه کې به بالکل د ها او د دې مخرج دا چې کوم دی تقریبا یو دی یا همزه د هغې نه نور هم په سختۍ سره ادا کېږي چې په سختۍ سره یې وي. یا، یا، نو دا زموږ ستاسو نوراني قاعدې تختۍ وه، دا پیژندل پکار دي چې یاره یا کمه ده، حمزه څنګه وي، کاف څنګه وي، لام څنګه وي، میم څنګه وي او شین څنګه وي، صاد څنګه ویل کېږي، زال څنګه ویل کېږي او را څنګه ویل کېږي. د ها او د ح سړی فرق وکړي. دا اوس مثال کې ها ده، دې ته اکثر خلک ها وایي، دا غلطه ده. ها چې کوم ده هغه زموږ سره دا ده، دې ته ها وایي، دا ها ده او دا ها ده. نو په دې دواړو کې فرق پیژندل پکار دي. زا او زال د دې اکثر خلک فرق نه کوي. زال چې کومه طریقه وه هغه درته ما وویله، د زا چې کومه طریقه ده هغه درته هم ما وویله. دغه رنګې د کاف او لام شکلونه تقریبا یو شان دي، خو نه د دې کاف په شکل کې هم فرق دی او د لام په شکل کې هم فرق دی. نو دې دواړو په فرقونو باندې به موږ تاسو ځان پوه کوو. بیا چې کوم دی دا تختې چې کله یاد شي نو د نوي ماشومان یا نوي چې کوم خلک وي دا په غټ عمر کې کسانی نو هغو له پکار دي چې بیا دا په یو بله طریقه یاد کړي. بله طریقه به صحیح چې هغه دا دې ټکو د پیژندلو هغه پوره معیار او استعداد هغه ته حاصل شي. هغه به څنګه وایي؟ الف، نو الف خالی، خالی دا مطلب چې زبر زیر پیش ټکې یا څه پې نقطه پې نشته دی. با، نو با نه لاندې یو ټکی. تا، تا له پاسه دو ټکي. سا، سا له پاسه درې ټکي. جیم، جیم په منځ کې یو ټکی. ها خالی، خو له پاسه یو ټکی. دال خالی، زال له پاسه یو ټکی. را خالی، زا له پاسه یو ټکی. دا زه چې کوم سبق تاسو وایم دا بس زبانی اورئ، دا به استاد ته زبانی اورئ. سین خالی، شین له پاسه درې ټکی. صاد خالی، ضاد له پاسه یو ټکی. قا خالی، ضا له پاسه یو ټکی. عین خالی، غین له پاسه یو ټکی. پا خالی، پا له پاسه یو ټکی. یو نقطه په اردو کې ورته نقطه وایو، پښتو کې ورته مونږ عام یو ټکی وایو.
قاف د پاسه دو ټکي، کاف خالی، لام خالی، میم خالی، نون په منځ کې یو ټکی، دا نون د پاسه نه دی، نون په منځ کې یو ټکی، واو خالی، ها خالی، حمزه خالی، یا نه لاندې دو ټکي، یا نه لاندې دو ټکي. دا 29 ټکي شو. د دې 29 ټکي کته مونږ او تاسو صحیح یاد کو، د خپل مخرج نه دا را وباسو، مخرج د دې صحیح کو، مخرج د رایستو ځای ته وایي. نو که چېرې مونږ او تاسو د خپل مخرج نه دا حروف صحیح ادا کو، نو مونږ او تاسو په سبق کې به غلطي نه او پوره قرآن پاک به راته صحیح زده شي او یاد بشي. نو الله پاک دې مونږ او تاسو ته په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. دا زموږ د سبق اولنې افتتاحي هغه چې کوم دی نو ورځ وه، او دا اولنی چې کوم دی درس دی دا د پوره قرآن پاک هغه چې کوم دی نو بنیاد دی چې موږ او تاسو دا 29 الفاظ صحیح یاد کو او نقطې ولا هم یاد کو، نقطې چې په نون په منځ کې چې سړی بل چا نه تپوس وکړي هلکه نون په منځ کې او ورته چې ایک نقطه یا یو ټکی یا خا د پاسه یو ټوکړه، دا نقطه چې کوم دی یو ده. نو چې دا هر سړي ته د ماشوم ته یا چې کوم دی نو کوم چې نه ویلې هغه کسانو ته دا خبرې بالکل صحیح یاد شي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.